ډیرو درنو لیدونکو د لشکرګاه ولایت په مربوطاتو کې قرار لرو. تاسو وینئ په جوپو جوپو خلک تسلیمیږي او راوځي. محترمه، ته څه وخت راووتلې؟ ښه، څه وظیفه دې وه؟ په پولیسو کې وې. همدا اوس راووتلې؟ نور کسان راووتل؟ ښه، نو ستاسو په اندازه له سهار راځي ستاسو ملګري به څونه کسان راووتلي؟ ډېر راووتل. اندازن الله تاسو ستا خو نه رمن مته خټه راووتل. ډېر مننه. دغه ټول هغه کسان دي چې دی ولایت د نینیو اوس دلته د ولایت دروازې سره مقرر لرو او دوی په جوپو جوپو راوځي. دا سلسله له سهار راهیسې روان